بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې ګرانو زده کوونکو، څنګه یې؟ انشاءالله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. په دې هیله مند چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. خپل نوی درس پیلوو. ګرانو زده کوونکو، په لومړی څپر کې موږ مختلف موضوعات د پوهانو د نظریاتو په اړه، د اتومي نمبر، د کتلې نمبر په اړه موږ وویل. هیله لرم چې لومړی څپر کې زده شوي وي ګرانو زده کوونکو، او آخرنی چې تمرین و پوښتنې هغه هم حل کړي وي. ګرانو زده کوونکو، نن موږ دویم څپر کې پیلوو چې په هغه کې د عنصرونو دوره‌یي یا تناوبي جدول په اړه وایو چې په 11مه پاڼه کې یو. ګرانو زده کوونکو، آیا پوهیږئ چې د عنصرونو دوره‌یي یا تناوبي جدول څه ته وایي؟ دا یو جدول د ګرانو زده کوونکو وګورئ، داسې یو شکل لري. دې ته موږ څه وایو؟ د عنصرونو جدول. دې ته موږ جدول وایو. اوس د دې په اړه وایو چې اول یعنی کوم پوهانو یا څه رقم دا طبقه بندي که، بیا د هغه نه بعد څه شو، د دې په اړه وایو. ګرانو زده کوونکو، په دې جدول کې چې ما تاسو ته وښودل، په دې کې 118 عنصرونه کشف شوي ده چې د دې ځای نه شروع کیږي تر دې ځایه پورې دا هم شامل ده. انشاءالله د دې په اړه په تفصیل سره موږ بیا په راتلونکو درسونو کې د دې په اړه ووایو. خو په دې کې څو عنصرونه کشف شوي ده؟ 118 عنصرونه کشف شوي ده چې په هغه کې 90 عنصرونه طبیعي دي چې په طبیعت کې پیدا کیږي، هغه نور په هستوي لابراتوار کې دا جوړیږي. د همدې لپاره دې ته مصنوعي عنصرونه هم موږ وایو. نو ګرانو زده کوونکو، په اول کې پوهانو د دې لپاره چې دا جدول جوړ کړي یا هم دا عناصر چې کشف شوي وو، هغوی یعنی زر تر زره د هغوی خصوصیات په اړه پوه شي، نو هغوی غوښتل چې د هغوی طبقه بندي وکړي. نو اول ځل لاوازیا یو ساینس پوه و چې هغه دا عنصرونه په دوه برخو، یو فلز او بل په غیر فلز باندې تقسیم وکړه. چې عناصر په څو برخو؟ عناصر په دوه برخو تقسیم وکړه چې یو فلز و او بل غیر فلز و. فلز او دا هم غیر فلز. ګرانو زده کوونکو، کله چې دا یعنی په دوه برخو تقسیم وکړو، بیا د هغه نه بعد نور عنصرونه چې کشف شو، هغوی یعنی ځینې داسې عنصرونه کشف شو چې هغوی هم د فلزي خاصیت درلوده او هم غیر فلزي. د دې لپاره یعنی بیا هم ستونزه رامنځته شو. نو پوهانو یعنی بیا هم کوښښ وکړ چې دا عناصر بیا هم څه وکړي؟ په برخو تقسیم وکړي. نو په هغه کې هغه عناصر چې کشف شوي وو چې هم فلز خاصیت لري او هم غیر فلز، دې ته موږ څه وایو؟ شبه فلز وایو. نو وګورئ ګرانو زده کوونکو، شبه فلز. شبه فلز یا فلزات. شبه فلز دا چې دا ګرانو زده کوونکو هغه عناصر دي چې دواړه خاصیت لري، یعنی هم فلزي او هم غیر فلزي. د دې خواص یعنی ټول عنصرونه دوه خواص لري، هم فیزیکی او هم کیمیاوي. یعنی په دوه برخو کیمیاوي خواص او فیزیکی خواص. نو شبه فلزات دواړه خواص درلوده، هم کیمیاوي او هم فیزیکی. نو په فیزیکی چې هماغه رنګ ده، بوی ده، یا هم د غزله داسې شیان څه پورې اړه لري؟ فلز. یعنی د هغه فیزیکي خواص فلزاتو غوندې وو، لکه فلزاتو غوندې. فلزات او د هغوی کیمیاوي خواص لکه غیر فلزاتو غوندې وو. د همدې لپاره دې ته څه وایي؟ شبه فلز. دې ته شبه فلز وایي. بیا کله چې دا عناصر پیدا شو، نو پوهانو بیا دا عناصر په څو برخو تقسیم وکړه؟ په 3 برخو. یو خو فلز او غیر فلز د مخکې نه و، یو بل هم پیدا شو چې هغه څه و؟ شبه فلز. نو پوهیږئ چې شبه فلز کوم فلزات ته وایي؟ هغه چې هم د فلزاتو او هم د غیر فلزاتو خواصو لري، دې ته موږ شبه فلز وایو. نو ګرانو زده کوونکو، کله چې دا هم پیدا شو، یعنی دا تقسیمات وشو، بیا هم نور عناصر چې کشف شو، بیا هم ځینې سوالونه رامنځته شو چې د هغه ځواب یعنی په دې کې یعنی شتون په دې کې نه و.
نو بیا هم دا پوهانو کوښښ وکړ چې یو بل طریقه پیدا وکړي تر څو چې د عناصر تقسیم وکړي او زر تر زره د هغوی د خواص په اړه پوه شي. یعنی دا جدول حفظ کول ډیره یعنی مشکل کار ده یا سخت کار ده. د دې لپاره چې دا اسانه شي هغوی غوښتل چې یوې لاره پیدا کړي تر څو چې دا په اسانه توګه هغوی د دوی خواصو په اړه پوه شي. نو ګرانو زده کوونکو یو روسي پوه دمیتري ایوانویچ په 1809 کال کې دا پاکوم ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې دا یاداشت کړي وي. یو ځل بیا وایم ګرانو زده کوونکو، کله چې تاسو کیمیا مضمون وایي حتما خپل ځان سره قلم او کتابچه ولرئ تر څو چې هغه اضافه معلومات چې زه تاسو ته درکوم هغه ولیکئ. لکه همدا اوس چې ما د شبه فلزات په اړه وویل هغه په کتاب کې نشته، نو تاسو کولی شئ دا نوٹ کړئ تر څو چې په بره صنفونو کې تاسو کوم ستونزې سره مخامخ نشئ. نو په کوم کال کې؟ په 1809 کال کې و. 1809 کال کې یو روسي پوه دمیتري ایوانویچ مندلیف یو بل تقسیمات وکړه. نظر د اتومي کتلې. عناصر تقسیم کړ. نو فکر وکړئ ګرانو زده کوونکو په دې کې مثلا که دا یو جدول وي د مثال په توګه دلته خو مثلا هایدروجن ده او دلته هم هیلیوم. نو دا اولنی 1 2 3 4 5 دا تقسیمات چې وکړه بیا یعنی نظر له عمودي دې ته موږ عمودي وایو، یعنی دې قطر ته موږ څه وایو؟ عمودي شکل او دې ته افقي شکل. دلته کله چې په عمودي شکل د عناصرو نه ځای په ځای کول نظر د هغوی هماغه مشابه خواصو د نظر په نیولو سره دا څه وکړه؟ دا ځای په ځای وکړه. او په افقي شکل چې داسې شکل ده نظر د هغوی اتومي کتلې د نظر په نیولو سره هغه دا تقسیمات وکړه. نو ګرانو زده کوونکو کله چې یو عنصر پیدا کېده چې نه یعنی داسې نه د هماغه خاصیت یې دا رقم بو یعنی په عمودي شکل کې د دې خاصیت داسې نه و یا هم په عمودي شکل کې د هغه هماغه کتلې اتومي کتلې چې و په دې کې نه و، نو هماغه ځای دا څه وکړه؟ نو هماغه ځای تشې پرېښوده او دلته چې باید 5 راشي نو د دې په ځای دلته خالي پرېښود او دلته یې 5 ولیکه. نو دا مخکې نه مخکې دا وړاندوینه وکړه چې کیدای شي یعنی چې زه اوسم یا ونه اوسم یعنی دلته یو عنصر پیدا کیږي چې د دې خواص لري. نو همدې و کله چې هماغه مندلیف مړ شو یا د هغه نه بعد چې عناصر کشف شو نو هماغه ځایونه چې دا هماغه تش یا خالي پرېښودلي وو په هغه کې ځای په ځای شو. بل ګرانو زده کوونکو بل یو مشکل چې و کله چې تقسیمات وکړه نو یو مشکل بل چې و د ارګون او د پوتاشیم ترمنځ و. څرنګه چې تاسو په جدول کې ګورئ دا ارګون ده، دلته وګورئ دا ارګون ده او دا هم پوتاشیم یعنی اول ارګون ده بیا پوتاشیم. نو ګرانو زده کوونکو په هغه وخت کې دا نجیبه غازات یا هم صفري غازات کشف شوي نه وو. د دې لپاره کله چې دا ارګون پیدا شو باید اول پوتاشیم وي بیا ارګون وي، یعنی د هغه ځایونه یعنی منظم نه وو. د دې لپاره هغه فکر وکړ کیدای شي زما په تقسیمات کې کوم ستونزې یا هم مشکل ده. نو ګرانو زده کوونکو د هغه نه بعد یو بل پوه یا عالم چې و هغه په 1914 کال کې د هنري موزلي او رادرفورد چې
هنري موزلي او یو بل پوه چې د رادرفورد په نوم و، هغوی همدا تقسیمات چې مندلیف ترسره کړي وو په هغه کې تغییرات راغله. مندلیف خو نظر د اتومي کتلې په واسطه د نظر په نیولو سره دا تقسیمات کړي وو، نو هغوی هماغه عمودي او افقي شکل چې مندلیف ترسره کړي وو یوازې یو تغییر راوړ چې هماغه عناصر نظر د اتومي نمبر هماغه ځای په ځای وکړو. نو هماغه ستونزې چې په مندلیف جدول کې وو هغه هم څه شو، حل شو. بیا د هغه نه بعد داسې یو جدول جوړ کړ. نو دا چې اوس مونږ ګورو دا جدول چا جوړ کړې ده؟ دا هنري موزلي جوړ کړې ده. اوس دا د څه شي په واسطه دا جوړ شوې ده؟ آیا د اتومي نمبر یا هم اتومي کتلې؟ دا چې جوړ شوې د اتومي نمبر په نظر نیولو سره دا جوړ شوې ده ګرانو زده کوونکو. نو دا ده چې دا مشکل هم حل شو. نو ګرانو زده کوونکو نن موږ د جدول په اړه وویل چې اول ځل لاوازیا دا عناصر تقسیم وکړو چې فلز او غیر فلز و. بیا د هغه نه بعد بل عناصر کشف شو چې شبه فلز هم و. نو شبه فلز هم په هغه کې ځای په ځای شو. بیا د هغه نه بعد یو روسي پوه دیمیتری ایوانویچ مندلیف په 1800 څوم کال کې په 1869 کال کې دا جوړ کړ چې په هغه وخت کې 63 عنصرونه جوړ شوي وو. په هغه کې ځینې ابتکارات هم وو او ځینې نقص هم وو. ابتکارات یې دا وو چې هماغه یعنې مخکې نه مخکې وړاندوینه کړې وو چې کیدای شي یعنې دا امکان لري یا هم مطمئنه وو چې داسې عناصر پیدا کیږي چې په دې تش ځایونو کې ځای په ځای کیږي، یعنې د هماغه خاصیت او د هغوی د نمبر په اړه دا مخکې نه مخکې ویلي وو. او بل د دې نقص دا وو چې همدا جدول چې جوړ کړی وو د هغو د نظر له یعنې نظر له اتومي کتلې نه جوړ کړی وو. د دې لپاره ځینې ستونزې درلوده. بیا په 1914 کال کې هنري موزلي او رادرفورد دا ستونزه هم حل کړه. نو اوس هماغه جدول چې مونږ ګورو دا هنري موزلي جوړ کړې ده. ګرانو زده کوونکو هیله لرم چې دا نوی درس مو زده شوی وي او تاسو کورنۍ دنده دا ده چې دا درس یو ځلې بیا هماغه تقسیمات چې ما وویل شبه فلزات د فلزاتو په اړه دا ټول زده کړئ، خپل کتابچه کې ولیکئ. ګرانو زده کوونکو که نننی درس یا تیر درسونو کې تاسو کوم پوښتنې لرئ تاسو کولی شئ په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ. او که غواړئ ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. د کتاب PDF هم کولی شئ د همدې ویډیو په ډسکریپشن کې لینک موجوده د هماغه ځای نه ډاونلوډ کړئ. تر بله جلسې ښه وخت ولرئ. خدای پامان.